د غرغخ رادیو تلویزیون درنو لیدونکو او اوریدونکو او ګلالیو زده کوونکو د زده کړې په کور کې خبرونه ګورئ. د تقسیم اوقات مطابق نن ورځ د 12م ټولګي د ریاضي د مضمون په لیمیټ باندې خبرې کوو. په 13 ساعتونو کې مو لیمیټ تعریف کړی و د ښي لاس او کیڼ لاس په لیمیټونو باندې مو خبرې کړې وې او د لیمیټ په موجودیت باندې غږېدلی وو. د لیمیټ د موجودیت په اړه مو ویلي وو چې یوه تابع هغه مهال لیمیټ لري چې د ښي لاس او کیڼ لاس لیمیټونه یې دواړه موجود او یو له بل سره مساوي شي. په 13 ساعت کې مو لوستلی وو چې لیمیټ ته اف اکس کله چې اکس تقارب ای ته کړی وي دا مساوي شي، له اکس تقارب ای ته له ښي خوا څخه کړی وي مساوي کیږي له لیمیټ ته اف اکس کله چې اکس نږدې شي ای ته له کیڼ لاس څخه. که دا دواړه لیمیټونه سره مساوي وي، فرض کړئ دواړه لیمیټونه د ال له عدد سره مساوي دي، نو تابع لیمیټ لري او لیمیټ یې د ال سره مساوي دی. خو که چیرې د تابع د ښي لاس او کیڼ لاس لیمیټونه سره مساوي نشي بیا تابع لیمیټ نه لري. په دې برخه کې مو زیاتره د ګرافونو مثالونه حل کړي وو. د مودې لپاره چې موضوع لږ بیا تکرار شوی وي یو مثال په نظر کې نیسو. فرض کړئ لیمیټ ته ساین اکس کله چې اکس تقارب کړی وي پای پر دوا ته، د دې لیمیټ موجودیت وڅېړئ. آیا دغه لیمیټ موجود دی یا موجود نه دی؟ د دې لپاره کولی شو د ګراف څخه په استفادې دغه پوښتنه حل کړو. دا د اکس محور شو او دلته د وای محور دی. د ساین د تابع ګراف په پام کې نیسو. فرض کړئ د ساین د تابع ګراف د صفر څخه تر پای پورې، د صفر پای په انټروال کې په نظر کې ونیسئ. په دې منځ کې، په دې منځ ټکي کې، دې ځای کې تابع کوم قیمت لري؟ دلته د تابع قیمت یا د اکس قیمت پای پر دوا دی. د پای پر دوا په مقابل کې د ساین تابع یا ساین پای پر دوا څو سره مساوي کیږي؟ له یو سره مساوي دی. دلته د وای په محور باندې د یو عدد لرو. اوس که چیرې شکل ته ځیر شو، فرض کړئ د اکس متحول پای پر دوا ته له کیڼ لاس څخه ورنږدې کیږي، له دې خوا نه د اکس متحول پای پر دوا ته تقارب کوي. دلته مختلف قیمتونه واخیستل او څو ته نږدېوالی کوي پای پر دوا ته. لیدل کیږي چې د تابع ګراف ورو ورو پورته خواته ځي او د یوه عدد ته ځان نږدې کوي. نو له دې نه داسې لیکلی شو چې لیمیټ ته ساین اکس کله چې اکس تقارب وکړي پای پر دوا ته له کیڼ لاس څخه مساوي کیږي، له څو سره؟ وینو چې د تابع د وای په محور د یو عدد ته نږدې کیږي، نو د دې تابع د چاپ لاس لیمیټ یو سره مساوي دی. له بلې خوا که د ښي لاس لیمیټ وکتل شي، لیمیټ ته ساین اکس کله چې اکس تقارب پا
پای پر دوا تا له خی لاس څخه کړی وی دی خوانه کدی ایکس متحول دی ای عادت تا دی پای پر دوا عادت تا رانیږدی شي لدی خوانه دی ایکس متحول پای پر دوا تا رانیږدی کو لیدل کیږي چې دی تابع قیمت هم ورو ورو دی یو عادت تا نږدېوالی کوي نو د تابع د ښي لاس لیمیټ کله چې د ایکس متحول پای پر دوا ته له ښي لاس څخه یا د ښي لوري څخه نږدې کیږي نو د تابع لیمیټ څو سره مساوي کیږي له یو سره وینو چې د ساین ایکس د تابع د ښي لاس لیمیټ په پای پر دوا کې او د ساین ایکس د تابع د کیڼ لاس لیمیټ په پای پر دوا کې یو له بل سره مساوي شول نو پس ویلی شو چې راکړل شوی لیمیټ موجود دی او له څو سره مساوي دی له یو سره مساوي دی یعنې لیمیټ ته ساین ایکس کله چې ایکس تقرب کړی وي پای پر دوا ته مساوي کیږي له یو سره تابع د ښي لاس او د کیڼ لاس لیمیټونه دواړه موجود او یو له بل سره مساوي دي نو تابع لیمیټ لري یا یو بل مثال په نظر کې ونیسئ د کتاب د تمرین یو سوال دی داسې چې مثال لیمیټ ته دوا ایکس کله چې ایکس تقارب کړی وي دریو ته د دې لیمیټ موجودوالی وڅېړئ آیا دا لیمیټ موجود دی یا موجود نه دی نو د دې لیمیټ ته موجودوالی د څېړنې لپاره دواړه لیمیټونه د ښي لاس او د چاپ لاس لیمیټونه ګورو ایکس او دلته د اف ایکس مساوي دوه ایکس تابع په نظر کې نیسو لومړی د ښي لاس لیمیټ په پام کې نیسو ښي لاس لیمیټ دا معنی چې د ایکس متحول ته د دریو څخه لږ لوی د دریو څخه لوی خو چې دریو ته ډیر نږدې وي یعنې که راونډاپ شي د دریو عادت ترې جوړ شي دغه قیمتونه ایکس ته وزه کوو فرض کوي ایکس ته درې اشاریه یو قیمت ورکوو درې اشاریه یو قیمت به راواخلئ د اپ ایکس مساوي دوه ایکس په تابع کې د ایکس پر ځای وزه کوو دوه چې درې اشاریه یو کې ضرب کوي دا به شپږ اشاریه دوه شي دا قیمت ورو ورو دریو ته نږدې کوو ایکس ته درې اشاریه صفر یو قیمت ورکوو درې اشاریه صفر یو د ایکس پر ځای په تابع کې وزه کوي یعنې په دوو کې ضرب کوي دا چې دوو کې ضرب کوي شپږ اشاریه صفر دوه کیږي فرض کوي ایکس ته درې اشاریه صفر صفر یو قیمت ورکوو دا چې د دوه ایکس په تابع کې وزه کوي یعنې د ایکس پر ځای دا قیمت وزه کوي دوو کې ضرب کوي د تابع قیمت به شپږ اشاریه صفر صفر دوه شي په همدې ترتیب معلومیږي چې د ایکس متحول د دریو عادت ته له ښي لوري څخه تقارب کړی ځکه دا ټول قیمتونه له دریو څخه کوچنی خو دریو ته ډیر ورنږدې دي او دغه قیمتونه شپږ اشاریه دوه شپږ اشاریه صفر دوه دا قیمتونه څو ته نږدې کیږي شپږو ته نږدې کیږي دا تقریبا شپږو سره مساوي دي نو ویلی شو چې د تابع د ښي لاس لیمیټ لیمیټ ته دوه ایکس کله چې ایکس تقارب دریو ته له ښي لوري څخه کړی وي د تابع لیمیټ څو سره مساوي کیږي له شپږو سره د ښي لاس لیمیټ شپږ شو اوس د همدغې تابع د کیڼ لاس لیمیټ په نظر کې نیسو دلته ایکس ولیکو او دې ځای کې د اپ ایکس مساوي دوه ایکس تابع لیکو دا ځل ایکس ته د دریو څخه کوچنی خو چې دریو ته ډیر نږدې وي قیمتونه وزه کوو لکه د ایکس پر ځای دوه اشاریه نه قیمت وزه کوي دوه اشاریه نه په دوو کې ضرب کوي دا چې دوو کې ضرب کوي پنځه اشاریه اته کیږي پا
فرض کړئ اکس ته 2.99 قیمت ورکوو، دا په دوو کې ضرب کړئ، 2.99 2.99 یو 19 او 2.24 یو حاصل 15.98. فرض کړئ اکس ته 2.99 قیمت ورکوو، دا راواخلئ په دوو کې ضرب کړئ، دې نه فرض کړئ 15.98 قیمت لاسته راځي. دې نه داسې معلومیږي چې د اکس متحول ورو ورو دریو ته نږدې کیږي له کیڼ لاس څخه، ځکه چې د اکس د متحول قیمتونه ټول له دریو څخه کوچني خو ولې دریو ته ډیر نږدې دي. او دا لاندې قیمت 15.8 15.99 دا قیمت که وکتل شي دا څو ته نږدېوالی کوي، د شپږ عدد ته نږدې دی، 15.99 تقریبا شپږو سره برابر دی. نو د چاپ لاس لیمیټ، لیمیټ 2x کله چې x تقارب دریو ته له کیڼ لوري یا چاپ لاس څخه کړی وي، نو د چاپ لاس لیمیټ هم شپږ شولو. نو د تابع د ښي لاس او چاپ لاس لیمیټونه دواړه موجود او خپلو منځو کې سره مساوي دي، نو تابع لیمیټ لري. او داسې لیکلی شو چې لیمیټ ته 2x اکس تقارب دریو ته کوي، مساوي له څو سره دی؟ له شپږ سره مساوي دی. د دې تابع لیمیټ د شپږ د عدد سره مساوي کیږي. یو بل مثال که په نظر کې ونیول شي، فرض کړئ د اف اکس یوه تابع راکړل شوې ده او د هغې لیمیټ غوښتل شوی دی. لیمیټ ته ال این دوه د جزر لاندې جمع اکس پر اکس، کله چې اکس تقارب کړی وي صفر ته، د دې لیمیټ موجودوالی وڅېړئ چې آیا دا لیمیټ شتون لري، یا که شتون لري نو څومره دی، او یا شتون نه لري. د دې تابع هم د ښي لاس او د چاپ لاس لیمیټونه په نظر کې نیسو. که دغه لیمیټ لږ په اسانۍ سره په نظر کې وښایو، چاپ لاس لیمیټ یې لږ په اسانه ډول مطالعه کړو، فرض کړئ لیمیټ ته لانې دوه د جزر لاندې جمع اکس پر اکس، کله چې اکس تقارب کړی وي صفر ته له ښي لاس څخه، صفر مثبت دا معنا لري، د صفر پر سر باندې مثبت علامه، چې د اکس قیمتونه صفر ته ډیر نږدې خو لږ ترې زیات دي. صفر مثبت دلته وضع کوو، مساوي کیږي ال این دوه د جزر لاندې جمع د اکس پر ځای صفر مثبت، په مخرج کې هم د اکس پر ځای صفر په سارې مثبت تالیکو، مساوي کیږي له صفر مثبت ډیر کوچنی عدد دی، له دوو سره یې د جمع کولو څخه صرف نظر کوو. یعنی که صفر مثبت یا ډیر کوچنی عدد د دوه جزر لاندې سره جمع شي دومره تاثیر ورباندې نه لري، نو په صورت کې به دغه عدد لاسته راشي. مخرج صفر مثبت دی، صفر مثبت دا معنی چې د مخرج عدد له صفر نه لږ زیات دی، صفر ته ډیر ورنږدې خو له صفر نه لږ زیات دی. نو سرعت یو عدد شو، عدد تقسیم پر صفر مثبت باندې، نتیجه مثبت لایته نهی کیږي. یعنی د دغې تابع د ښي لاس لیمیټ څومره کیږي؟ مثبت لایته نهی. د کیڼ لاس لیمیټ مطالعه کوو، لیمیټ ته ال این دوه د جزر لاندې جمع اکس پر اکس، کله چې اکس
تقارب صفر ته له کیڼې خوا څخه کړی وي مساوي کېږي. له صفر په ساري منفي علامه دا معنی لري چې د ایکس قیمت له صفر څخه لږ کوچنی دی، صفر ته ډیر ډیر ورنږدې دی. دا قیمت راواخلئ، وزه کوو یې. سرعت به ال ان دوه د جذر لاندې جامع ایکس پر ځای صفر منفي لیکو، په مخرج کې هم صفر منفي. صفر منفي عدد ډیر کوچنی عدد دی، کله دوه د جذر لاندې څخه کم شي نو چندانې تاثیر ورباندې نه لري. یا په جمع او تفریق کې د ډیرو کوچنیو عددونو د جمع کولو او تفریق کولو څخه صرف نظر کیږي، صورت کې به دا عدد حاصل شي. مخرج صفر منفي دی، نو عدد تقسیم پر صفر منفي باندې منفي لایته نه کیږي. یعنی که مخرج کې صفر په سر باندې منفي علامه راغله، خارج قسمت به یې منفي لایته نه وي، ځکه سرعت عادت دی. عادت پر صفر پر که صفر په سر منفي دا معنی دا مطلق صفر معنی نه ورکوي، یا دا بالکل صفر نه دی، بلکې دا دا معنی چې د مخرج عادت د صفر نه لږ کوچنی دی، یعنی منفي عادت دی خو صفر ته ډیر ورنږدې دی. نو د کیڼ لاس لیمیټ منفي لایته نه وي او د ښي لاس لیمیټ یې مثبت لایته نه وي شولو، نو داسې معلومیږي چې د دغې تابع د ښي لاس او د کیڼ لاس لیمیټونه سره مساوي نه دي. نو راکړل شوی لیمیټ وجود نه لري. لیمیټ ته ال ان دوه د جذر لاندې جمع ایکس پر ایکس، کله چې ایکس تقارب صفر ته کړی وي دا لیمیټ څنګه دی؟ دا موجود نه دی، لیمیټ وجود نه لري. دا سوال د کانکور په فرمونو کې هم ډیر تکراریږي. که صفر د ښي لاس نه لیمیټ غوښتل شوی و نو مثبت لایته نه وي، کله کیڼ لوري وغوښتل شي منفي لایته نه وي، او که عمومي لیمیټ وغوښتل شي یعنی د تقاربي ټکي پر سر باندې مثبت او منفي علامه نه ولیکل شوې بیا نو تابع لیمیټ نه لري، یا لیمیټ موجود نه دی. د دې لپاره چې څه وخت موږ د تابع د ښي لاس او کیڼ لاس لیمیټونه ونیسو، هر وخت د دې که موږ د لیمیټ د یوه سوال سره مخامخ کیږو او د هر سوال د ښي لاس او د کیڼ لاس لیمیټ پیدا کوو نو دا ډیره مشکله او ستونزمنه تمامیږي او اکثره وخت ډیر ضایع کوي. نو هر وخت اړینه نه ده چې موږ د یوې تابع د ښي لاس او د کیڼ لاس لیمیټ ونیسو. په بعضی حالتونو کې د ښي لاس او کیڼ لاس لیمیټ کتلو ته اړتیا پیدا کیږي، یعنی موږ باید د ښي لاس او کیڼ لاس لیمیټ پیدا کړو تر څو ډاډه شو چې آیا تابع لیمیټ لري او که نه لري. دې موضوع ته لږ وضاحت ورکوو. څه وخت د تابع د ښي لاس او کیڼ لاس لیمیټ کتل کیږي؟ څه وخت د تابع د ښي لاس او کیڼ لاس لیمیټ کتل کیږي؟ یو سوال یې موږ ته راکړی وي، موږ په کومو حالاتو کې د ښي لاس او د کیڼ لاس لیمیټ پیدا کوو یا هغې ته باید کتنه وشي؟ په دې کې څو حالتونه موجود دي. اول حالت، که چیرې یوه کسری تابع راکړل شوی وي او د ایکس متحول داسې عادت ته نژدېوالی کړی وي چې په وضع کولو سره یې د تابع مخرج صفر کیږي، یعنی یو هغه حالت کې د ښي لاس او کیڼ لاس لیمیټ باید وکتل شي چې د تقارب ټکی
داسې ټکی وي چې په وزه کولو سره یې د تابع مخرج سپر کیږي. د تابع مخرج سپر کیږي باید د ښي لاس او د کیڼ لاس لیمیټونه په نظر کې ونیول شي. د مثال په توګه یو لیمیټ مونږ ته راکړ شوی دی چې لیمیټ دی درې اکس جمع دوه پر اکس منفی پنځه، اکس تقارب کړی دریو ته. او یو بل مثال راکړ شوی دی دوهم چې لیمیټ دی پنځه پر اکس منفی دوه، اکس تقارب کړی د دوو عدد ته. او یو دریم جز که په نظر کې ونیسو چې لیمیټ دی اکس مربع جمع درې اکس منفی یو، اکس تقارب کړی دی څلورو ته. دا لیمیټونه په نظر کې نیسو. لومړی مثال ته کرار شو، وینه یوه کسری تابع راکړ شوې ده او تقارب څو ته شوی دی د اکس متحول دریو ته نږدېوالی کوي. د درې قیمته راسن په تابع کې وضع کیږي، درې ضربې درې نه جمع دوه یولس او مخرج منفی دوه، منفی یولس پر دوه، یعنی د درې عدد د دغې تابع مخرج نه صفر کوي. نو دې ځای کې هیڅ اړتیا نشته چې مونږ د ښي لاس او د کیڼ لاس د لیمیټ په پیدا کولو باندې کار وکړو یا ورباندې وخت ضایع کړو. درې قیمت راسن په تابع کې قیمت ګذاري وکړئ او د تابع لیمیټ حاصل شو فرضاً منفی یولس پر دوه. اوس دې مثال سره مخ یو، دوه د دوه په وزه کولو سره د کسری تابع مخرج څنګه کیږي؟ مخرج صفر کیږي. نو دا چې مخرج صفر شولو، نو د دې تابع د لیمیټ پیدا کولو لپاره باید د ښي لاس او د کیڼ لاس لیمیټونه وکتل شي تر څو مونږ مطمئن شو چې د ښي لاس او کیڼ لاس لیمیټونه موجود دي، مساوي دي سره. او هغې نه وروسته بیا مونږ د لیمیټ په اړه پریکړه کوو چې دا تابع یا لیمیټ لري، دومره لیمیټ دی، او یا لیمیټ نه لري. او دا یوه پولینومي تابع ده. پولینومي تابع کې چې تقارب هر عدد ته شوی وي، د ښي لاس او د کیڼ لاس لیمیټ پیدا کولو ته یې اړتیا نشته. یعنی یو نقطه دا شو والا چې د کچری و کسری تابع راکړی وي او اکس متحول داسې عدد ته نږدېوالی کړی وي چې د دغه متحول د تقاربي ټکي په وضع کولو سره د تابع مخرج صفر کیږي. باید په دې وخت کې د ښي لاس او کیڼ لاس لیمیټونه وکتل شي چې آیا تابع لیمیټ لري او که لیمیټ نه لري. د مثال په توګه لیمیټ دی یو پر اکس، په دې کې اوس اکس تقارب صفر ته کړی دی. اوس دا لیمیټ که تاسو د ښي لاس لیمیټ او د چاپ لاس لیمیټ دواړه وګورئ، دا تابع لیمیټ نه لري، لیمیټ یې موجود نه دی. خو که یوه بله تابع په نظر کې ونیسو، فرض که یوه تابع ده لیمیټ دی درې پر اکس منفی دوه کل مربع، اکس تقارب کړی دی دوو ته، دا لیمیټ وینې دلته دوه که وزه کوي مخرج صفر کوي. که تاسو د دې تابع د ښي لاس او کیڼ لاس لیمیټونه وګورئ، نو دا لیمیټ موجود دی. اوس دا یو موجود دی او دا بل لیمیټ موجود نه دی. دغه موجود او نه موجود د ښي لاس او کیڼ لاس لیمیټ د کتلو وروسته معلومېدلی شي. د ښي لاس لیمیټ یې ګورو، د کیڼ لاس لیمیټ ګورو چې آیا خپلو منځو کې سره مساوي دي او که مساوي نه دي. دا یو حالت شولو. دویم حالت چه دی؟ دویم حالت مطلقه تابعگانی دی، مطلقه قیمت لرون که تابعگانی، آغا تابعگانی چه دی مطلقه قیمت لرون که وی.
که په دې تابعګانو کې د ایکس متحول داسې عادت ته تقرب کړی وي چې په وضع کولو سره یې د مطلقه تابع داخلي اپاده صفر کیږي، نو باید د تابع د ښي لاس او د کیڼ لاس لیمیټونه وکتل شي. د مثال په توګه لیمیټ د ایکس منفی دوه مطلقه قیمت پر ایکس منفی دوه کله چې ایکس تقرب دو تا کړی وي. د دې تابع وینه د دوه په وضع کولو سره د مطلقه تابع د داخل د مطلقه قیمت داخل کې چې کومه اپاده ده دا پکې صفر کیږي. ایکس پر دا که دوه ولیکئ دوه منفی دوه صفر. نو د دې تابع د لیمیټ موندلو لپاره باید د ښي لاس او کیڼ لاس لیمیټونه وکتل شي. دا تابع لیمیټ نه لري. وروسته بیا دا چې څنګه لیمیټ نه لري ورباندې خبرې کیږي. د کتاب د تمرین یو سوال دی او د کانکور په فورمونو کې هم ډیر تکرارېږي. یا یو بل مثال په نظر کې نیسو چې لیمیټ د ایکس مطلقه تابع کله چې ایکس تقرب صفر ته کړی وي د صفر په وضع کولو سره د مطلقه قیمت داخلي اپاده صفر کیږي. دا تابع بیا لیمیټ لري، یعنی که د ښي لاس او کیڼ لاس لیمیټونه وکتل شي دا تابع لیمیټ لري او لیمیټ یې صفر دی. ښي لاس لیمیټ یې صفر، د کیڼ لاس لیمیټ یې صفر او لیمیټ لري او صفر دی. خو دا تابع بیا د ښي لاس څخه یې لیمیټ مثبت یو، د کیڼ لاس څخه یې لیمیټ منفي یو کیږي. نو څرنګه چې د ښي لاس او کیڼ لاس لیمیټونه پکې نه دي مساوي نو دا تابع لیمیټ نه لري. نو هغه مطلقه تابعګانو کې باید د ښي لاس او کیڼ لاس لیمیټونه وکتل شي چې ایکس داسې عادت ته تقرب کړی وي چې دغه عادت د مطلقه قیمت داخل کې چې کومه اپاده ده دا صفر کوي. ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې د ریاضي درس تر همدې ځایه پورې و.